بسم الله الرحمن الرحيم رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي زدني علما الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. پرونی درس کے دا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم مختصر وضاحت شوے ہو. نن منگا تسمیہ ذکر کو. د تسمیه معنی دا نام ذکر کردن. د تسمیه لغوی معنی دا نام ذکر کردن. او په شریعت کې تسمیه ویل کیږي التلفظ بسم الله الرحمن الرحیم، یعنی بسم الله الرحمن الرحیم ویلو تا تسمیه وی. مقصد التسمیه، د تسمیه مقصد څه دی؟ لکه د بسم الله الرحمن الرحیم د دې کلمې مقصد څه دی؟ دا څونه د افسوس خبره ای چې مونږه مسلمانان بسم الله خو را ترازی خو به مقصد نه پویګو. نو مقصد د تسمیه څه دی؟ په تسمیه کې مقصد رد د شرک فی الاستعانت ته. شرک فی الاستعانت دی ته وی پخپلو حاجتونو مشکلاتو کې د الله نه علاوه ما فوق الاسباب بل څوک را مدد کول، بل چاته را ورسېږه چغې وال، بل چاته را مدد شه چغې وال، دا شرک فی الاستعانت دی. په بسم الله کې د دغه شرک رد دی. ځکه چې مشرکینو به هم کله یو کار شروع کوو نو آغی بوئی بسم اللہ تی بسم العزا. یا پا دی دور کی اس کو الحمدللہ خلق پوش وگونو تا خبر ورسیدا. خو زمونگ پا دی علاقو کی بمباز خلقو چی یو کاروبار بے شورو کاو، یو روزگار بے شورو کاو، دکانداری بے شورو کولا، نوی گاڑی بے واغستا، نو ابتدا بے اولا دا کم زینا کولا درگانا درگاہ تا بے بوتلو. لگا دامو نوی گاڑی راوستے دی اول با پکی پیر بابا تزوخا دا آئی غاڑی پکی بیا دا آغاز نشاناتم لگولی ہوا پا قبر بانے بے حاضری کولا اول شکرانه بے اوڑا نظر بے پیش کاؤ که کله به د ماشوم ختنه کېده نو اول به درگاه ته بوتلو. دا به زمونږ د ساوډیر خلکو تم یادي ډیرې بابا ته به بوتلو اول
که د یو ځوان باندې نوې زندګۍ آغاز و واده به و نو به الګ اول ډیره بابا ته بوتله دا پدی کلی کیو نو پدی بسم الله الرحمن الرحیم کی مقصد سدی رد شرک پل استعانت نو بسم الله د صد پارا نازل شوی دا د دې شرکی عقیده د رد پارا چې تاسو کم کار شروع کوي د الله په امداد شروع کوي د الله د نوم نه شروع کوي مفسرین وی د بسم الله نه مخکې قولو مقدر دی اے خلق تاسو بسم الله بسم العزا مو آئے تاسو وائے بسم الله الرحمن الرحیم قولوا بسم الله الرحمن الرحیم ځکه کم یو جائز کار چې بسم الله سره شروع شي هغه عبادت شي ته دکان کولاوي سار بسم الله الرحمن الرحیم یا صرف بسم الله استاد دکانداری به عبادت کې راځي چغلا غلطی دوکې دړه کې پکې نه کې دغه خود بسم الله یو مقصدو دویم حکمت د بسم الله سره چې دا مونږ په هر کار کې بسم الله وایو ډوډۍ خورونو بسم الله قرآن شروع کونو بسم الله مطالعه شروع کونو بسم الله دی کی حکمت سده دا انسان قدم پا قدم تجدید عہد کئی دا بسم اللہ الرحمن الرحیم حکمت یاد کے چه انسان قدم پا قدم باندے تجدید عہد کئی چې زما کم یو کار دی دا د الله د ارادې نه بغیر نشي کېدی نو زه ځکه د الله د نوم امداد غواړم د الله نه امداد طلب کوم په بسم الله ویلو کې حکمت دادی چې انسان قدم په قدم تجدید عهد کوي چې زما هر یو کار د الله د ارادې نه بغیر نشي کېدی بسم الله کې دا با چې دا په عربي ژبه کې دا صرف با چې دنو دا په 19 مانو سره راغلی دا دلته کې یو معنی د دې استعانت ته استعانت لکه سو کوئی كتبت بالقلم ما د دې قلم په مدد سره د لیکلو کو نو بسم الله په امداد د نوم د الله شروع کوم نو بسم الله الرحمن الرحیم کی منتدام معلوم شوا چې امداد کوونکی صرف او صرف سوق دی یو الله او دا د تمام آسمانی کتابونو مقصد هم دی چې امداد کوونکی یو الله دی نو هغه تمام آسمانی کتابونه سره د قران کریم د دې مقصد دا دی چې امداد کوونکی یو الله دی نو گویا چې دی بسم الله الرحمن الرحیم کې ټول آسمانی کتابونه را جمع شوي دي سورۃ نمل آیت نمبر 30 التم دا بسم الله ذکر شوی نو التدا مستقل دا قرآن آیت تے سورۃ نمل آیت نمبر 30 انہو من سلیمان سورۃ نمل نلسم پارا آیت نمبر 30 گو رہے
सूरत अन्नमल आयत नंबर 30। इन्नहु मिन सुलैमान व इन्नहु बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यकीनन दा खत सुलेमान अलैहिस्सलाम द तरफ न दे। व इन्नहु पदे खत के दा मजमून दे बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, शोरे दे बिस्मिल्लाह न कड़े दा। न पर सूरत नमल के दा मुस्तकिल आयत तिखा। सूरत नमल नुल्लसम पारा आयत नंबर 30। बाकी द दे दो सूरतुनु पर मेस की चरागले दे नो दा द दो सूरतुनु द जुदावाली द पारा नाजिल शवे। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम मुश्तमिल दे पनुल्लस हुरूफ बांधे। दा तस्मिया मुश्तमिल दा पनुल्लस हुरूफ बांधे। इंदल अहनाब पमुस के बा बिस्मिल्लाह पपट सरवीलिशी। इंदल अहनाब वही अफजल तरीका दादा चिदा बिस्मिल्लाह पपट वीलिशी। पलुम्बी रकात के बाद द अल्हम्दुलिल्लाह नमक के औज़ु बिल्लाह बिस्मिल्लाह द्वाड़ा वही और बिया वरपसी नूर रकातुन के बसरिफ बिस्मिल्लाह वही। दा बिस्मिल्लाह चिदा दा पनूर उम्मतुनु के हम वा। लेकिन सुलेमान अलैहिस्सलाम पहद किसे लिखे लियो बिस्मिल्लाह पकी लिखे वा का नो आगा वक्त बिस्मिल्लाह वा। द नूह अलैहिस्सलाम दवर रवाड़ावे कम सूरत की सूरत हूद की। सूरत हूद 12 पारा द नूह अलैहिस्सलाम वाक़या। द नूह अलैहिस्सलाम वाक़या के राजी आयत नंबर 41। वकाला नूह अलैहिस्सलाम उवेल अगखपुल ताबिदार उता इरकबू फीहा स्वारशे दी किश्ते ताम बिस्मिल्लाह मजरेहा व मुरसाहा। कुराई किम बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह मजरेहा व मुरसाहा। पैमदाद दनुम दाल्ला रवानी दिल ददी किश्ते दी औद्रे दिल ददी किश्ते दी। बिस्मिल्लाह मजरेहा व मुरसाहा। बाजी मुफस्सिरीन वही दे बिस्मिल्लाह त तीजानु सुवर वीलिशी। तीजानु सुवर द सूरतुनु ताज हर सूरत ते ताज वर पसर करे दा बिस्मिल्लाह। दर सूरत नमक के ताज लगे दले दे। सूरत अलक 13 पारा सूरतुल अलक 13 पारा अवल आयत। इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़। इक़रा दालुम बने वहीदा। इक़रा उलुलत प इमदाद नुम दरबस्ता सरा दरब नुम पागी सरा उलुला। इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़। सूरत मुज़म्मिल यौकम 13 पारा आयत नंबर अतम। 29वां पारा सूरतुल जिन पसे मुज़म्मिल दे और सूरत मुद्दस्सिर नमख की। अलतम अल्लाह हुक्म कई वस्कुर इस्मा रब्बिका याद व नुम दरबस्ता। दरब नुम यादवा वस्कुर इस्मा रब्बिका। सूरत दहर
دے پس مدثر دے، مدثر پس بیا سورة القیامہ دے، سورة قیامہ پس بیا سورة دہر دے. آیت نمبر 25. آیت نمبر 25. وَاذْكُرِ اسْمَ رَبِّكَ بُكْرَةً وَأَصِيلًا. وَاذْكُرِ اسْمَ رَبِّكَ یاد ونم در ربستا سبائی او بیگائی. در رب نم یادوا. داو دس نمخ کی موایا بسم اللہ. نو چی ڈوڑای خوری کنا نبی علیہ السلام سارا پرکٹی ڈوڑای خوڑا. پرکٹی پرکٹی دا ناروان دی خوا پرکٹی ساتل. پرکٹی بیجنے کنا چه مور سرکم بچی راشی خاوند آغی مرد یا طلاق ورکڑی شوی دے دا وڑی پلار مڑی او داغا موری سوک پنیکا والی نو دا والا داغا پرکٹی دی. دا نبی علیہ السلام دیر پرکٹی ہو. ام سلمہ رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام پنیکا غستے وا. سوک دا دی خاون ابو سلمہ ہو اگا شہید شوی ہو. نو دی ام سلمہ سر معشومان امراغلی ہو. نو نبی علیہ السلام سره یو پیرا دا دی ام سلمہ زوی ناستو پڑوڑے داغنم عمرو. نمی سو خود تاسو بصرف عمر نو آئے دکا چی عمر خودیر شی دی. عمر بن ابی سلمہ دا ابو سلمہ زوی عمر دا دا نبی علیہ السلام پر کٹے دی. جینکے ورسروی پر کٹے دا عمر ورسر ناستو پپینڈا دیلا ورکوٹی معشومو نو دبا دی کاسی تلاس اخوا بوتلو دیخوا بے بوتلو دا چه مونگ سر معشوم ناستی کنا او دا چلو کی نواریو کی نو زما استا سرویئی مونگ تی دو دری تتوڑی توکو کنا دا زمونگ اخلاقی نا. نبی علیہ السلام اغتوی یا غلام اے بچنگیا سم اللہ چل خوراک کے اول بسم اللہ ہوایا. سو آیا سم اللہ اول بسم اللہ ہوایا. وکل بیمینکا پخیلاس خوراک کوا. وکل مما یلیک او دخبل مخینا خورا. دری آدابی وطاو خودل. سو آدابی وطاو خودل. زمون پیغمبر علیہ السلام آغا شخصیتو چه گورا دا آداب و تعلیم بے ورکو خواہ تا چه تخپلو بچو تا تعلیم ورکو آداب دے وطاو خودل. تبلیغ والا مشران چوی پا کور کے تعلیم کوئے تا خود دا پیغمبر نا ثابت عمل دے پا کور کے تعلیم کولا. گورا دری آداب وطاو خودل. یو ادب یا غلام اے الکا اے بچنگیا سم اللہ بسم اللہ ہوایا. سو آیا بسم اللہ ہوایا. او بل کل بی یمینکا پخیلاس سر خوراک کوا. نو کل مما یلیک دخپل مخینا خوراک یعنی چه ڈوڑے خوری نو بسم اللہ وایا. دا وعلا برکت اللہ پکی نشتاو خوا خو پا دیل اول خلق پویا کوئے رو رونو دکا بعضی ناجانا انتا خلقی تب دا خیر خوائیل لگا دا وعلا برکت اللہ پس صحیح حدیثو کی نشتا. مستدرک دا حاکم روایت ذکر کرده دے خلان دے و دا تعلیق کی امام زہبی لکلی دا ثابت نہ دے. نو صرف بسم اللہ وایا. البتہ بسم اللہ و برکت اللہ ثابت تے عالی ٹکی پکی نشتا. بسم اللہ و برکت اللہ دا ما شمانو تا یاد شی نو 50 کالے وی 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 نو کتو توی بسم اللہ و علا برکت اللہ موایا ویرا شو گو رہے اسی تے علا کٹ کو چھ رست بت اللہ سسا کٹ کئی. پا دی خوشحالی دل پکاری. خوشحالی دل ستا علم کی او خبر نوا او ستا علم تراغ للا پا دی خو پکار جی دا زلو غٹ غٹ شی. یو کالی ما یو زی کی بیان کی ہوئی میں دا دی آزان پا دعا کی دا ود درجت الرفیع تا ٹکی نشتا. خودی تا بے گراؤن جوڑول دا لگوا خلی کا نا
د دې تاسو ته اجازه نه دا تاسو خلکو ته وایي تاسو ځکه تاسو د دې په بیانولو په ترتیب نه پوهیږئ بل په تاسو د چا اعتماد هغه عمره خو نشته که نه خلک بوی دی جوړې د ځانه را خبره کوي سي نو ما په هغې کې وی دا والدرجة الرفیعة الفاظ احادیثو کې نه دي ثابت البته ریډیو پاکستان او ټیلی ویژن پاکستان نه ثابت دي هغې کې په دعا کې ویل کېږي نو یو نوجوان دا خبره یاده که نو چارته بیان کا نو هغه تی تا ته مانه چې دې درسونو ته مزه اوس د دوا نه والدرجة الرفیعة کټ کا چې لا مخکې به دې څه کټ کوي داسې کوم سره به څه کوي نو بسم الله الرحمن الرحیم د ډوډۍ شروع کېدو په وخت کې بسم الله وایا دا وعلا برکت الله نه دی ثابت وعلا برکت الله دارنګي ودکیږي نو هغه وخت کې موایا اللهم باسمک یا الله ستا په نوم سره زه پریوزم او زبر پاسما دارنګي په خاص اوقاتو کې اللهم بسم الله اللهم جنبنا الشیطان وجنب الشیطان ما رزقتنا دا بسم الله متعلق احادیث مبارکو کې غنو مقاماتو کې دعاګانې راغلي دا سنن ترمذی دی دل ترازی ډېر ناشنا دواره بسم الله پکې راغلي ده چونکه بسم الله الرحمن الرحیم کې وضاحت شروع دی نو چې وسره دا لګ دا احادیث پرانا کې مورو ابو سعید خدری رحمه روایت دی حدیث نمبر 994 سنن ترمذی کتاب الجنائز کی روایت دی کتاب نمبر 10 باب نمبر 4 حدیث نمبر 994 ابو سعید خدری وئی ان جبریل علیہ السلام اتى النبی جبریل امین راغله د پیغمبر خواته نبی علیہ السلام بیمارو تبه وا پسر بوجو دا تبه پسر بوج خدار چا راضی کنه دا دم متیات کا کنه او دا دعا صحیح مسلم ہم ذکر کرے دا حدیث نمبر 5700 دی صحیح مسلم کی تو جبریل راہ نبی علیہ السلام تو یا محمد اشتکیتا اولی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم تبی سو رہے تکلیف دی رہتا نبی علیہ السلام نعم وے آؤ جبریل شورو کا بسم اللہ ارقی کا بسم اللہ پا کہنا رکھا نا دعا ځان سره ولیکئ نوٹ کې بسم الله ارقیک من کل شیء یؤذیک څنګه دمونه تخیا دیږي کنه بسم الله ارقیک من کل شیء یؤذیک من شر کل نفس وعین حاسدت بسم اللہ ارقیکا واللہ یشفیکا بسم اللہ ارقیکا دا اللہ پا نم دے دمو ما سر سخپلی ٹوٹکی موٹکی نشتا تاکہ پا دی زمانے کے دمگری وی جی پا دورخہ دا خدے پا دورخہ دا دوست دا خدے او پا دورخہ دا سلورو یارانو او پا دورخہ دا میچنو بابا جی نا جبریل امین وی بسم اللہ ارقیکا من کل شیء یؤذیکا من شر کل نفس وعین حاسدت بسم اللہ ارقیکا واللہ یشفیکا دارنگی دا سنن ترمیزی گنو مقاماتو کے دعاگانی ذکر کئی پائی کہ بسم اللہ راغلے دا مختلف وختونو کی دا بل یو ناشنا دعا دا دا سورلے دعا دا سورلے دا مون خلق خواهی چی بس گینے
سبحان الذي سخر لنا کنا مونږ ته د سفر پورا ترتیب نہیں معلوم. د سورلې ترتیب دا دی. علی ابن ربیعه وی زه د علی ریون خواته لاړم نو سورلې راوستې شو په سفر روانې دو نو چې کله په دې رکاب پیدان باندې خپه کېښوده تم چې ګاډي ته ورخېږي چې خپه دې څنګه کېښوده په ګاډي کې نو ډومبي به ووایې بسم الله بسم الله بسم الله. موټر سایکل دې څنګه ونیو او خپه ورړی نو څه به ووایې اس ته ورخېږي په پیدان دې خپه کېښوده په رکاب نو 3 پیرې اول څه ووایه. مونږ خلکو ته د سفر ترتیب نہیں معلوم چې 3 پیرې بسم الله وي نو چې کله په شا کېناستې چې کله په سیټ کېناستې نو بیا ووایا الحمدلله. بیا څه ووایا نو د هغې نه پس ووایا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وانا الى ربنا لمنقلبون. نو دې پسې بیا 3 پیرې الحمدلله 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 الله اکبر الله اکبر الله اکبر. تب اوس په سفر ځي پروا به دینی په حفاظت کې بځي نو چې 3 پیرې دې الله اکبر وي نو بیا سبحانك انی قد ظلمت نفسی فاغفر لی فانه لا یغفر الذنوب الا انت. دې پسې بیا علی صاحب لږ مسکی شوخه سړی په سفر دی لږ بېسو رہی کنه ځکه مسکی شو پیغمبر مسکی شوی بیا وخاندل مای دا تاسو له وخاندل صحابه عجیبه خلق دی جتا تاسو مسکی شوی په سفر کې تاسو تله په سیټ کې ناشته دعاګانې دی وی نو بیا دا سه وکړه مسکی شوی نو علی صاحب ته وای زکه مسکی شوما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم صنع كما صنعت. الله اکبر. او دا پیغمبر را تویلی و چې دا مسکی کېدل مې په دې وجه دي چې کله دا بنده په دې سورلې کې روان دی او دی وی رب اغفر لي ذنوبي نو الله تعجب کوي ښا الله ډیر خوشاله شي چې زما د دې بنده یقین دا دی چې زما د پاره بخنه کوونکې بل څوک نشتا نو الله خوشاله شي زه هغه خبرې ته وخاندم ښا. نو دارنګي بسم الله الرحمن الرحیم د کورت زی نو دعا دا بسم الله توکلت علی الله لا حول ولا قوة الا بالله. دارنګ د سار په اسکارو کې 3 کارتا بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. دا ارسار 3 په روایا اس مصیبت به نرا پیخی ښا اس مصیبت د دې حدیث راوی دی هغه پهله جوالو چاوته تا نه چې دا دوا نقل دا چې تا د عثمان صاحب نه نقل کړی دا نو دا پتا پهله جو راغلی وی دا دوا پاغه ما سار نه ویلې خدا مې رشوا څنګه دوا بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء والسميع العليم. دارنګي احادیث مبارکو کې راځي چې تکل ماستن سملي نو اول بسو کارو کې اغلق بابک دروازه دې بند کا دا پیغمبر اصول دی موږ تاسو دروازه بندوا اغلق بابک واذكر اسم الله او بسم الله وایا. شیطانان دی تعالی که شیطانان اوس نشي راتلی چې تا بسم الله وی ور دې بند کنو شیطان نشي درتلی. او دارنګي دیوا مړکا بلب مړکا او دریم کار داو کا وخمر اناءکا لوخی دیم پټکا دم ته چا ویلو نو مونږ به بس لوخي پټو ولی نو ساينسدانان په دې تجربه کوي ځکه چې لوخي د کولو پرې خاو دو په دې کې مختلف قسمه ډنکی وایرس او کرونا وایرس او بلا وایرس پکې غورځيږي نو ځکه لوخي پټ ساتي. موږ د پیغمبر په خوا ویلو چې خمر اناءکا. بل یو دعا کې بسم الله راغله ډېره قیمتي دعا ده
عثمان بن ابي العاص رضی اللہ عنہ راغ نبی علیہ السلام تا ودا اللہ رسول بدن کی میں دردون دی، بدن کی میں سے دردون دی. نو نبی علیہ السلام ورته ویل ضع يدك الک پکم دے دی درد پاغی لاس کی دوا، پکم دے دی درد دی. نو دا د دردونو دم بیانوم ښا او د صحیح حدیثو دی چې دا یاد کړو دمګرو پسې باندې ګرځي، خو یقین پکې شرط دی. په بدن کې درد دی. نو عثمان بن العاص رضی اللہ عنہ راغلی اے دا اللہ حبیبہ بدن کې می دردونه دي. نبی علیہ السلام په کوم ځای چې د درد پای ګوته کې دوا لاس په کې دوا او دری پیری وایا بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم او دین پس او پیری وایا اعوذ بعزت اللہ وقدرته من شر ما اجد واحاذر. څنګه اعوذ بعزت اللہ اعوذ بعزت اللہ وقدرته من شر ما اجد واحاذر. کمون بسم اللہ دا حدیثو نا بیانو ما وقتی سنن ترمیزی کا تا دیکھ دونہ ڈیرے دعاگانی دی ہمون کو پاتے ہی تا پکیزو کنا. نو بسم اللہ الرحمن الرحیم دلتا بلا یو ورغن تا مسئلہ بعض خلق دا دی بسم اللہ پا زیبان دی 786 لکی 786 لکی تا سو تریدلی کنا بسم اللہ الرحمن الرحیم پا زیبانی سولی کی زر شارٹ کٹ کی 786. نو آیا دا جائز دی او کہ جائز ندی؟ نبی علیہ السلام مختلف بادشاہانو تا خطوط لی گلی ہوا پائے کہ پیغمبر انسی ندی لی گلی. نو دا 786 دا بسم اللہ الرحمن الرحیم قائم مقام نشی کیے دے. بیا خو چې تاسو اقدامې نو بس 786 شوف او بیا د موز د پاره من سیرا غونډه کا دو نه 4 او دو نه 5 او دو نه 8 او بس الله اکبر نجی نه 786 نه ابجدو کی ټیک ده بسم الله د ابجدو نه بس 786 جوړیږي خدا قائم مقام د بسم الله نشي کېدی داغي په زیت نشي لیکلې. گورا دی اندوانو یو بگوانو داغنمو ہری کرشنا سنو میو ہری کرشنا. نو تاسو کده دی ہری کرشنا دا الفاظ را جمع کے دا ہا را یا او کاپ ری شن نن الیف دا دینم 786 جوڑی گی. ہری کرشنا دا اندوانو دا بگوان دا نمم پا ابجدو کے 786 جوڑی گی. نو شاید چې دا چې هندوانو د مسلمانانو تر اذن نکړي یا علی مولا یا علی مولا د دې تعدادم 786 جوړیږي دا شیعاګان یا علی مولا. نو د بسم الله الرحمن الرحیم معنی بس شي چې با پکې د استعانت د پارشي. بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم ته چې کم کار شروع کې دا بسم الله دا غي سره لګي. ته ډوډۍ شروع کې بسم الله ډوډۍ شروع کوم په امداد د نوم د الله. دا رنګي ته وبس کې وبس کل شروع کوم په امداد د نوم د الله. اقرأ قرآن کریم شروع کوم په امداد د نوم د الله. مطلب بہت سردہ غیخا. نو دا بسم اللہ الرحمن الرحیم مانا دا شوا بسم اللہ شروع کوم پا امداد دا نم دا اللہ باندے. مانا سنگا شوا شروع کوم پا امداد دا نم دا اللہ. الرحمن چی عامی مہربانے والا دے الرحیم او چی خاص مہربانے والا دے. الحمدللہ سورة الفاتحہ د دې صورت ګڼ نمونه دي. سورة الفاتحہ مشتمل دا پا 27 کلماتو باندې 140 حروف.
زبر پدی صورت کی 38 تھی. سورت فاتحہ کے زبر یعنی فتحہ 38، زیر کسرہ 26، پیشونه پکې شپږ دي. او دو زبر دو زیر او دو پیش پکې نشتا. دو زبر دو زیر تنوین پکې نشتا. کړه زبر پکې سلور دی. د دې صورت ګڼ نمونه دي او د یو سیز ګڼ نمونه داغه په صفاتو کثیره باندې دلالت کوي. تفسیر قرطبی 12 نمونه ذکر کړي د فاتحه. علامہ آلوسی رحمت الله علیه شل نمونه ذکر کړي. مونږم یو څو نمونه ذکر کوو، نمبر ورکوي، ځان سره نوٹ کوي. ځکه دا سورته فاتحه دا هر مسلمان د هر مص په هر رکعت کې وای او د دې مطلب د دې تفصیل دا ورته معلوم نه. دا ډیره د افسوس خبره ده. یو نوم دی سورۃ الفاتحه. یو نوم دی فاتحۃ الکتاب. یو نوم دی فاتحۃ القرآن. یو نوم د دې سورت دی سورۃ شافیہ، شفا ورکون کی سورت. ځکه د دې لستو سره شفا ملاویږي. یو نوم د دې سورت دی سورۃ الدعاء. سو نمونه شو. بل نوم دی سورۃ السوال. سوال او دعا د الله نه غوښتل مانګنا دی کې موږ د الله نه سوال کوو، صراط مستقیم ته نه غواړو. یو نوم دی سورۃ وافیہ. وافیہ واپیہ و تزکوی د مضامین په اعتبار سره دا پورا سورت ته دی کې پورا مضامین دي. یو نوم دی سورۃ واقعہ. واقعہ وقایہ واقعہ. واقعہ من بچکون کی. دا سورت د جہنم د عذاب نه بچکون کی سورت تی چې څوک د دې مطابق جون تیر کی. یو نوم دی سورۃ الصلاۃ. دا نومی حدیث قدسی کے بیان شوے دے قسمت الصلاۃ بینی و بینکم. یو نومی دی سورۃ الرقیہ. رقیہ دم طویل کیگی. دا دا دمول سورت تخا. صحابه کرامو په دې باندې خطرناک مریضانم دم کړی دي او چې کافرانو دم کړی نو پاغه ته اجرت مغستخه د کافرانو نه یو 30 چیلې په اغسته خو کافر و خلقه دا سره زین کوي چې دا کافر د کافرو نه چیلې اغسته وي په دم باندې نو ځنه چې دکانداری شروع کړه. اللہ اکبر کبیر. یو نوم د دې سورت دی سبع المثانی.
سبع المثانی دی صورت تولی وی سبع او توی او مثانی مثانی و تپدی و جوی بیا بیا لستون کی یا مسانی دا مسنا نه دی مسانی دا سنه دی مسنا قرآن کی دا مسنا راغلی کنا سا مطلب سا مطلب دو سا مطلب دا صورت تا مسانی ذکر وئی چه دا دا مسنا دا دی دا مسنا مانا دا دو پیری نازل شوی دی علامہ سیوطی رحمت اللہ علیہ متقان کی لکلی چه دی تا مسانی پا دی وجوی چه دا دو پیری دا دی نزول شوی دی یو پیر مکہ مکرمہ کی و بلا مدینہ منورہ کی یا دا دی اعادہ کی گی دا بیا بیا ویلی کی گی الرکات کی ویلی کی گی ذکر و تا مسانی وی یا دی که دا اللہ ثنا بیان شوی دا مثانی دا ثنا ندی یا دا مسانی دا استثناء ندی دا دے امت دا استثنائی طریقے سر ورکلے شوی دا بلچ امتون دا نو ورکلے شوی دا سورة الفاتحہ دا دی امت تا پا خصوصی تو گباندے ورکلے شوی سو نمونہ شو آجی بل نم دے القرآن العظیم دا سورت فاتحہ قرآن عظیم دے دا قرآن طول علوم پا دی سورت کے راجم دی یو نم دی سورت النور یو نم دے دی سورت سورت الحمد یو نم سورت الکنز کنز وی خزانے تا دا سورت دا ہدایت خزانہ دا یو نم دے اساس القرآن دا بنیادی سورت دے اساس وی بنیاد تا یو نمی دی سورة الکافیہ یو نمی دی ام الکتاب یو نمی دی سورة الشکر تاکہ منگوی الحمدللہ کنا حمدنا اللہ لی دادا اللہ شکر دی یو نمی دی سورہ تفویض تفویض فوض یفوض تفویض زان اللہ تا حوالہ کول افوضو ندی افوض امری الاللہ سونو منشو بل نمی دی سورہ مناجات یو نم دی سورت دے اعظم السورہ عظیم الشان سورت یو نمی دے الحمد الاولی یو نمی دے سورة الشفاء یو نم دی سورت دے سورة المکافات یو نمی دی سورة الطب طب یو نمی دی افضل سورة القرآن
یو نوم د دې سورت دی سورۃ المسألہ، تعلیم المسألہ. تعلیم المسألہ مطلب دا دی چې مونږ او تاسو ته الله په دې صورت کې مانگنے کا طریقہ سکھایا ہے. مونږ ته الله دا غوښتو چل ښودلی دی چې د الله نه به څنګه غوښتل کوئ. تعلیم المسألہ دا غوښتو تعلیم دی پکې چې څنګه به غواړئ ډایرک ربه زما دا کار وکړي او دا کار وکړي او دا کار وکړي. هلکه ته چې دنیا کې یو 18 ګریډ افسر ته ورځې نو ته له درخواست ورکې دا دستخط کشا به ته هلته څه کې سلام وکړي مې کم ان سر راتلی شم جی یره جی تاسو ته ګوره الله ډېر لوی مقام درکړی دی، تاسو ځانونه کړولي وو، شوګیرې مو کړی وې، مسافرۍ مو کړی وې، مال مو لګولی وو، دا د ته نن افسر په کرسۍ ناست دی او جی مونږ خو جټ جاخلان زمیندار خلک یو، لور پیژنو، رمبې پیژنو، ترنګړ پیژنو، اوجل پیژنو، ساروی پیژنو، سخي کټي جی مونږ خو بسم نه پوهېږو. یره جی دا یو درخواست کوم را دستخط کو. نو دلته مونږ دا نه وایو الله مال ادا وکړي ربا حمدونه تعالی دی رب العالمین رحمان رحیم مالک او ربا مونږ ستا بندگان یو عاجزا ربا دا خپل سر تعالی خورو کی ګدو رکوع تعالی کو سجده تعالی کو هر مصیبت کې تعالی مدد کو. ربا درخواست مې راوړی ربا زه خو پوهېږم نه شیطان را پسې لګېدلی نفس را پسې لګېدلی. ای ربا سوال مې دا دی په صراط مستقیم مې کلک روان کړه ربا دې روډ نه مې مو جدا کړه ربا چې زه په صحیح لار روان یم ربا. نو څه خوند وکړو که ونه کړو خو مونږ خو په پته نه پوهېږو چې دا مونږ څه وایو. اول د الله صفتونه بیا خپل عاجزي نو بیا د الله نه سوال کوو ښه. او په دعا کې دا ښایسته طریقه هم ده چې ته د الله نه سوال کې د رب لوی بیان کا ثنا بیان کا بیا چې الله ته کوم په تمام کائنات کې محبوب ترین انسان دی محمد یا ربی پاغت درود پاک ہوایا بیا خپل عاجزی اللہ تا پیش کر اللہم انی عبدکا وانا علی عہدکا ووعدکا رب زخستا بندے ما او بیا تینا سوالو کا بیا درخواست پیش کا. سونمون اولیکل دا چې تفاسیرو کې ګوري بیا به کې نورم راوځي ښه ناشنا نمونه. خجی دویمه خبره سوال دا سورت فاتحه دا په قرآن کریم کې د ټولو نه اول اولی ذکر شوی دا. مونږ اصولو کې دا خبره ویلې وه چې دا مونږ ته قرآن کریم په کوم ترتیب سره مخې ته پروت دی په لوح محفوظ کې په دې ترتیب سره و لوح محفوظ کې په دې ترتیب سره پروت و. بیا د لوح محفوظ نه بیت المعمور ته چې نازل شو الحمد سورت فاتحه بقره آل عمران نساء مائده انعام اعراف انفال توبه په دې ترتیب سره نازل شو. بیا د بیت المعمور نه دی دنیا ته چې نازلېده نو لږ نازلېدو. اول اقرا نازل شو بیا بل صورت بیا مدثر او مزمل. نو محترمو سورۃ الفاتحه د قرآن په اول کې ذکر شوی دا دی کې مونږ ته یو چلم خی چې ته علم زده کې نو علم خو تا د اول نه اخره پورې زده کو قرآن د الحمد نه والناس پورې زده کو. اوس چې ته علاقې ته نه چې نو ته به ګورې چې هلته ضرورت د کم څیز دی ته به د هغې بیان کې داسې به نه کې. یو طالب علم مونیا زده کړې وه تا د فقې کتاب دی خو ازبر یاده کړې وه ټوټل یاده کړې وه ګوټې لګولې وه یو تن راغی د مسلې تپوس یې ترې وکړه هغه غوږ ورته کېده الحمدلله رب العالمین والعاقبة للمتقین مونیه ورته د سر نه اخره پورې ستا مسله پکې حل شوه هغه ورته وی نه وی بیا ورته غوږ کېده بیا ورته شروع کړه. نو ته به داسې نه کې لکه څنګه چې یو ډاکټر دی هغه د میډیکل کتابونه زده کوي دوایانې په میډیسن ځان پوهه کوي نو هغه خو ټول زده کي که نه نو هغه بیا مریض ته ګوري چې اوس دې مریض ته کم څیز پکار دی هغه ته هغه ورکوي. د دې به خیال ساتي چې په علاقه کې ضرورت د کمې مسلې دی
قبر پرستی دا پیر پرستی دا بت پرستی دا بدعات دی رسمونه دی رواجونه دی دای مطابق بکار کې دانا چې بس تابل سے کہری سے د موسی علیہ السلام کیسه داو د پیر بابا کیسه داو د کاکا صاحب کیسه داو سړی پاوار روانو بس دغه کیسې دی شروع کړي نه د قران نه به علاج کې نو دا سورته فاتحه د قران کریم په اول کې اول ذکر شوی دا دای ګڼ جوابونه دي مونږ ته مختصر یو څو ذکر کوو قرآن کریم کی چې سونا مضامین دی تفصیلی نو آغا مضامین ټول په فاتحه کې راجم دی اجمالی شارٹ کٹ ټول قرآن کریم کی چې کم مضامین کم آغا سنٹرلی سبجیکٹس چې دی آغا with the detail ذکر دی نو هغه شارٹ کٹ په فاتحه کې ذکر شوی او اجمال مقدمی په تفصیل باندې دویمه وجہ قرآن کریم په اعتبار د فهم سره سلوری سي دی قرآن کریم په اعتبار د فهم سره سلوری سي دی اول ایسا سورہ فاتحه نه راوالی تر د سورۃ کهف پورې دا و چې تاسو نن څوک درس ته نوی راغلی یې کنه او مخکې درسونه د ذهن نوتی نو دې سورۃ فاتحه کې بدله د غون قرآن خلاصه یاد شي چې قرآن کریم سلوری سي دی قرآن سوی سي دی سلوری سي دی اول ایسا د سورۃ الفاتحه نه تر د سورۃ الکهف پورې دا سورۃ انعام پورې اول عیسی فاتحه نه انعام پورې دویم عیسی انعام نه کهف پورې دریم عیسی کهف نه سبا پورې سلورم عیسی سبا نه اخره پورې دا قرآن سلوری سے شو اول عیسی سورۃ الفاتحه نه کمزه پورې سورۃ الانعام پورې دویم د سورۃ الانعام نه تر د سورۃ الکهف پورې او بیا دریم عیسی د سورۃ الکهف نه سورہ سبا پورې او سلورم عیسی د سورۃ سبا نه دا تاسو ته یاد شو که یاد نه شو تاسو سوار لسل مکړي ها بعضی ظالمانو به د قران دشمنانو به وي چې سوار لس علم دینی کې قران ته باندې نږدې کیږي الکه تا خو دوه علم نه دی کړی پوه شپې نو معلومیږي دغه چې خبره پاسولې وخه دې سه ګاډر شته کړي وو خلق د قرآن ناړول د قرآن دشمنانو خپلم په قرآن نه پوهېده نو عوام د قرآن نه لرې ساتلو ته په دې چته پوهېږي نو قرآن سوی سی شو اول ایسه چې دا په دې کې مرکزی مضمون څه دی د فاتحه نوالی تر انعام پورې کوم ایسه چې دا په دې کې مرکزی مضمون د خلق چې خالق لكل شیء هو الله د ارض پیدا کون کې یو الله دی اول ایسا کی مرکزی مضمون چې خالق د هر څه یو الله خالق لكل شیء هو الله دویم ایسا کی مضمون مربی لكل شیء هو الله چې د هر چا پالون کې یو الله دی دریم ایسا کی مضمون دا دے مبارک فی کل شین هو اللہ ارس کی خیر و برکت چا ان کی سوک دے یو اللہ برکتون والا سوک دے چا دا دی یاد کے بیا بیا دا استاسو برکت دے استاسو پا برکت سراو نا برکتون والا یو اللہ دے مبارک برکت اچون کے پا ہر سکی یو اللہ دے سلورم ایسا کی دو مسلی دی یو اثبات د قیامت دی چې قیامت راتلون کې دی او دویم مضمون پکې دا دی چې په هغه غرض الله د چانه مجبور نه دی ښا نه د انبیاو نه مجبور دی نه د فقیر فقیر نه مجبور دی نه د ملائکو نه مجبور دی یعنی د الله نه څوک په زور څوک خلاصول نشي دا د ټول قران خلاصه شوه
یو پیرا والا بیا وکی دے اول حساب فاتحین انعام پوری دا پدی کی مرکزی مضمون خالق لکل شین هو اللہ دویم حساب دا انعام نا تر سورۃ الکہف پوری دا پدی کی مرکزی مضمون دا دے چھ مربی لکل شین هو اللہ دریم حصہ د سورۃ الکہف نسبا پوری دا پدی کی مرکزی مضمون مبارک بی کل شین هو اللہ او دریم حصہ د سبان تر اخره پوری دا نو دی کی وی قیامت راتلون کی دے او اللہ لچانا مجبور نہ دے یاد شو دا دالک دو کسان یو بلتا ہوا ہے شاباس چی پوخ شی تا قرآن دا خلاصا دو کسان یو بلتا ہوا ہے شاباس آئی آواز خوب ازنیم لگی الگ لگ تاسم ہوا ہے شاباس دا طول قرآن خلاصہ دا زنانم دو تنا یو بلتا ہوا ہے شاباس اوس راځي سورۃ فاتحه کې د ټول قران دا خلاصه ګوري دا ټول قران دا مضامین فاتحه کې څنګه راګیر دي الحمدلله معنا دا خدای صفاتنا الله لذي نو خالق صفات دا الله دی کنه دی دا الحمدلله کې ذکر شو حمدنا الله لذي دا الله صفاتنا الله لذي دا الله په صفاتونو کې یو صفات دا دی چې خالق دار الله نو الحمدللہ کی دا ذکر شو چھ پیدا کون کے میاو اللہ دے رب العالمین دیکھی مربی دا ہر سے یو اللہ الرحمن الرحیم برکتون والا یو اللہ مالکی یوم الدین ارگا قیامت راتلو والا دے و مالک اللہ دے پزور تے سوکا خلاصول نشی کولے نو مالکی یوم الدین کے دو مسئلے ذکر شوئے سو وجہ ذکر کے جے پاتے حاولے مخ کے ذکر شوئے دریم وجہ دا قرآن کریم آیتون پا دو قسم دی یو قسم آیتون اغیط آیات اعتقادی وی او دویم قسم آیتون عملی دا طول قرآن کریم آیتون پا دو قسم دی اعتقادی او عملی پا بعضو بصرف عقیدہ ساتے پا بعضو آیتون بسکے لکہ ان اللہ علی کل شین قدیر بس پدی باقیدہ ساتھے ان اللہ علیم بذات الصدور پدی باقیدہ کلکہ ساتھے او دویم قسم آیتون عملی دی پای با عمل کے کتالا داغی دیر علمی کنا او تب عمل نکی نو خود عمل دا لکہ یا ایو الذین آمنوا اذکروا اللہ اے مومنانو اللہ دیر دیر یادوے نو تب ذکر بانی لس گھنٹے بیانم کولش علم دا سر دے عقیدہ دی پیم دا چی ذکر عبادت دے خطی کینا تسبیح تن را لے کاؤنٹر تن را لے منظر پس تسبیحات ستا نشتا دارنگی درود شریف ویل ستا نشتا تلاوت ستا نشتا نو یو قسم آیتون سری عملی لکا اقیم الصلاة استاذ دا صلات لغوی معنیم دا معلومی دی او اصطلاحی معنی او دا صلات نسبت احوش طیور توشی او دا صلات نسبت اللہ توشی ملائکو توشی نو دا دی دامان دا او دامان دا او دامان دا او بعضی تحریک و صلوین او بلا کسی پاک تیادی دی اموز نکے بیعودہ سا گرزے نا بیعودہ سا مولائی صحیح بیعودہ سا مولائی بیا اقیم الصلاة نو دا کم قسم آیت دی عملی و آتو الزکاة اس رازے چیو گورو
فاتحه کې دا دواړه قسم آیتونه ذکر دي ام پکې علمی دي اعتقادي او ام پکې عملی الحمدلله صفاتونه د خدای الله لذي دا عقیده بساته رب الله رحمان الله رحیم الله مالک الله نو ایاک نعبد یا الله مون خاص تا عبادت کو تارا مدد کو دا پکې عملی آیتونه شو سورۃ فاتحه کې د قران کریم آیتونه چې په 100 قسم دي نو هغه پدې کې ذکر دي سو وجه شوي بلا وجه بعضی مفسرین وایي قرآنی آیات دا پدری قسمه مشتمل دي یو قسمه آیتونه پای کې د الله اسماء او صفات بیان شوي یو قسمه آیتونه پاغي کې وعد او وعید ذکر شوی او یو قسمه آیتونه دی پای کې احکامات ذکر شوی قرآن کې دا درې قسمه آیتونه دي یو قسم سری اسماء او صفات دویم وعد او وعید او دریم ګوردا چې مرګري نارینه او ځانانه دا سبق بیا وروسته لیکم ځان سره او تکرارم کوي په دې کې چغي وي یادې نو دا به بیا سبا درس ورکول شي غټه او کنه تشل کال ځان سره لیکلم کې او شل کال دورو کې ناشته خو چې आवाज دې نه رئیستی کنه چې داري پخړی نه راوستي نو ټکی چاته نشي ویلې بیا اوس وګوره د الحمدلله نراواله تر د مالک یوم الدین پورې دې کې څه ذکر شوی اسماء او صفات کنه د الله نمونه پکې نه ذکر شوی الله رب رحمان رحیم او مالک د الحمد نراواله تر د مالک یوم الدین پورې اسماء او صفات مالک درې د قیامت دین او قیامت کې خو سودونه نه دي قیامت کې خو حساب کتاب دی جزاء او سزا ده سخت رز دو کنه ده نو پدای کې وعد وعید ته اشاره شوا او ایاک نعبد و ایاک نستعین کې احکامات طرف ته اشاره شوا نورم غنی وجدی فضائل د سورۃ الفاتحه تاسو کا نور وجه قتل غواړی کنه ډېر بهترین وجه دي طلباء علما فاضلات طالبات نو دی لاندې یو تفسیر ملاوي او هغه تفسیر په 150 روپے ملاوي قیمت یې څونه دی خو ځان له 150 روپے تفسیر مال ځان له موبایل ته ډیټا وکي ځان له ور باندې زیلوړو کې ښا په 150 پر تفسیر څه کوي عجیب دور دی کنه او غا تفسیر دون ناشنا تفسیر دی چې هغه ته عرب او عجم حیران دي دون اون تفسیر دی 200 صفحې بمنیه پای کې دا وجه لیکلي دي خو هغه تفسیر نوم چې دی سمت الدرر فی ربط الآیات والسور وخلاصتها المختصر لمن اراد ان يتذكر او يتدبر نوم هو لکنه دا چاته یاد شنو سمت الدرر یو ټکی یاد کې شاواز سمت الدرر د ملغلرو پیرل سمت الدرر فی ربط الآیات والسور پدې د دیوبند علماء چې کوم تفسیری کړی دي هغه ما سره محفوظ دي چې داسې تفسیر داسې کتاب په دنیا کې بل چا نه لیکل انسانانو کې سمت الدرر فی ربط الآیات والسور وخلاصتها المختصر لمن اراد ان يتذكر او يتدبر او دا داسې تفسیر دی شیخ د پنځپیر رحمت الله علیه تعالی او عربو ته ډېر پخوا نو الته عربو کې یو لوی مکتبه وازی مشان هغه ته شول قران نه وته هغه ته وی چې د قران ناشنا غون ته تفسیر پکار دی چې ناشنا علومي پکې او یغی ډیر سات وګرځیدو هغه وخت خو سہولیات نو اوس خو سہولت دی کمپیوټر پرتی دی تپک سرچنګ کې د کتاب نوم ورکا تا تبوی پلان کی قطار کې پلان کې نمبر الماره کې دا کتاب وګورا بیا تور شراویلا
خو زمون خلک خو پکې دغه طرف ته نه ورځي. په مکه مکرمه کې ځان ته خپله یو لویه لایبرري ده، په مدینه منوره کې هم ده، مسجد نبوي کې. هغې کې وګورئ ډېر سات بعد یو کتاب راوړو سمت الدرر، وایي دا ډېر ناشنا تفسیر دی. شیخ چې وکته ویې خاندل، وایي مړه دا خو ما لیکلي سړیه. وی مړ تا ته ګورو دې سر پاکستانیانو ته ګورو داسې کتاب. بیا د شیخ صاحب هغه ویزې چې چک کړې ده، پاسپورټ، آیډنټي کارډ، هغې حیران شوي دي. د شیخ ډېر تعظیم یې کړی دی او بیا ورته په انعام کې 47 جلد فتاوی د شیخ الاسلام ورکړې وه او د هغې د جاز ټیکټ یې ورته اخیستی و. دا سمت الدرر خو قدر زر زرګر شناسم. ما سره په تشکیل کې عربو د طایفو ماوستن چې به مونږ گشتونه ختم که نو هغې به مونږ ته خپل حالات بیانول. نو مونږ ورله داسې ټوټه پوټه عربۍ کې به چې صورت فاتحه کې دا مضامین دي، بقره کې دا مضامین دي، هغې حیران شو دا کم تفسیر کې دي. مې دا سمت الدرر کې دي. ما ته وې دا به مونږ ته رالیږي ښه. بیا چې زمونږ څه ملګرو سره رابطه وشوه نو دا مو له څه کتابونه راوغوته. سمت الدرر ډېر زیات خوشحاله و. لا موبایل یې هغه وخت کې نه وی. نو سمت الدرر کې شیخ القرآن رحمت الله علیه نورې ګڼې وجې ذکر کړي چې فاتحه ولې مقدم شوې ده په څه باندې؟ په ټول قرآن کریم باندې، په ظاهر د سورة الفاتحه. ابو سعید بن المعلا رضی الله عنه تاسو به وایئ چې تاسو پکې دا شیخ القرآن دا تذکره ولې کوئ؟ تفسیر قرطبی یو ډېره ناشنا خبره ذکر کړې په اول جلد کې په صفحه 29 وی من برکت العلم ان یضاف القول الى قائله. تا چې کوم څیز د چا نه زده کړي نو د هغه ته نسبت کولې سره علم کې برکت راځي. اوس کتاب هم چې دا ما کتابونه وکتو دا وجې ما راغونډې کړې زه خو لوی علامة الدهر ما زه په ټکي نه پوهېږم. دا د شیخ القرآن او د هغې د زوی د شیخ طیب صاحب حفظه الله هغه سبق مونږ تکرارو بس. دا خو هغه څیزونه دي. نو مونږ خو خپله سم نه یو، مونږ سره تفاسیر نشته، کتابونه نشته، علم نشته. هغه د استادانو سبق دی او په هغې باندې بس شون وخو هغه بیانو خلکو ته. بعضې خلک وایي دا پکې تاسو مه وایئ. د تفسیر قرطبي لیکلي دي چې من برکت العلم ان یضاف القول الى قائله. عبارت ځان سره ولیکئ من برکت العلم. مونږ خو داسې نه کوو چې ځان سره پټ احسن الکلام ایښي او دی خو یې ورته بل کاغذ چولي د پاسه او درس د احسن الکلام نه کوي. درس چې کوم دی نو د رضیت التراجم نه کوي، درس د فتح الرحمن نه کوي. خو دا طرف یې ورته پټ کړي ښه چې چاته پته ونه لګي چې په دې دا کتاب د چا دی. دې طرف ته ورته کاغذ یا کپړه چولي کولو به دا کې دی آیت کې زجر دی. هلکه دا ته د کوم د تفسیر نه وی؟ دا ته د هغه چا د تفسیر نه وی چې ته خلکو ته یې مونځ ورپسې مه کوه، چې ته خلکو ته وی دی دا نه مني او دا نه مني دا نه مني. دونه ظلم. نو مونږ دقه شی نه کوو ښه. من برکت العلم ان یضاف القول الى قائله. د چا نه چې زده کړي یا هغه ته منسوب کوه. دا مې د پلانکي شیخ نه زده کړی، دا د پلانکي کتاب نه دی. ابو سعید بن المعلا رضی الله عنه روایت دی دیوی ما جمعات کی موسکاو فدعانی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ز نبی علیہ السلام رو غختم ما چی منزو کنو زبی عالم ما تیویده کولی سار شوی میں جی منز میں کہو بے ما توی تبل علی جمعات ننیوتی یو صورت دا تخیمہ اپا تمام قرآن کریم کے دا طولنا عظیم صورت دے. ابو سعید رضی ہوئی ما تا نبی علیہ السلام وے لَأُعَلِّمَنَّكَ سُورَةً زبطات یو ناشنا سورت خیم ہی اعظم السور فی القرآن دا قرآن کریم عظیم سورت دے او اتبال علی جماعت نہ نہیں ہوتے نو بے زما لا سنی ولو چی دا وطو ارادیو کا نو ماو دے دا اللہ رسولہ تا خما تاسو خما تویل چی یو سورت بدا تخیم دا قرآن عظیم سورت پیغمبر تشورو کا والحمدللہ رب العالمین ہی سب المسانی والقرآن العظیم اللذی اوتیتو رواہ البخاری صحیح بخاری کے روایت دے چی دا سورت الفاتحہ قرآن عظیم دے آغا چی ما تراکلے شوے دا سورت فاتحی پا فضائلو کی مفسرینو دیر محنت او کوشش کرے دے
یو روایت کے راضی فاتحہ دا کتاب چی دا دی کے دا ار قسمہ زخرون شفا دا یو روایت کے راضی دا ہر قسم بیمارو علاج سورہ فاتحہ کے دے تفسیر قرطبی ذکر کئی یو تن وغل دا گردی شکایت ہوتا اگر توویل شو علیک القرآن فاتحة الكتاب علیک فاتحہ دا کتاب پیولو لکن دا گردی در بدی خشی فعلیک بالفاتحہ تشفا بعضی روایاتو کرازی چی دا سورہ فاتحہ چی دا عرش دا خزانون یو خزانہ رکھا صحیح مسلم کے روایت دی باب دا فضائل دا فاتحے کی حدیث قدسی دے دیر ناشنا حدیث دے نبی علیہ السلام فرمائی چی اللہ فرمائی لی دی نبی علیہ السلام فرمائی چی اللہ فرمائی لی دی نو حدیث قدسی شو اللہ وی قسمت الصلاة بینی و بین عبدی ما دا موس چی دی کنا دا فاتحہ دا میں دا زان او دا بندہ پا میس کے ڈیوائیڈ کرے تقسیم کرے میں دے اللہ وی دا صورت فاتحہ نے دا منزما او دا بندہ ترمین دا تقسیم دے کلچ دا بندہ ادرے دو اللہ اکبر اوکا او شورے اوکا الحمدللہ رب العالمین چی دی دا وی نو اللہ وی حمدنی عبدی دی چی یو آیت وی کیا نا نو اللہ و سرم خبری کئی چی دی کل بندہ وی الحمدللہ رب العالمین اللہ وی حمدنی عبدی چی کل دا بندہ وی الرحمن الرحیم اللہ وی اسنا علی عبدی زما بندہ زما سناو ویلا کلچ دا بندہ وی مالک یوم الدین مالک درد دا قیامت دے اللہ وی مجدنی عبدی زما بندہ زما بزرگی بیان کا او کلچ بندہ وی یا کنابدو و یا کنستعین یا اللہ زستا عبادت کوم نو تارا مدد کوما اللہ وی دا زماو دا بندہ ترمین زدہ دی عبادت زما کئی او مارا طلب کئی تو چی دی اہدنا الصراط المستقیم وی علی ولی عبدی ما سألو زباندہ تورکم آغا چی دکم غخت دخوا نو خوچ دا وینو لک سکتاتو سروایا و رو روایا استاد اری جملے اللہ جواب در کئی چی توی الحمدللہ رب العالمین اللہ وی حمدنی عبدی او چی توی الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم علی والدوالین آمین سونت ستا دا فاتحہ اللہ پاک اوری دا لگ صفت احسانی سا روایا پا مانزی کے با خشوع او خضوعی دا غموز کے با بیا جی تر رکو تزین استرگو نبا دی اوخ کے روزی بیا پا سجدہ کی اجدنا الحمدللہ رب العالمین بیا تراؤ کی زمونگا مسلمانان پا تراؤ کی پا امامانو نمونک دیخوا او ال تزور کئی چه کم دے کیویت پا 10 منٹا کے تراوی کی اللہ میں کوا کنا یارا بس میں کوا تراوی آغازے کی کوا چه دا حروب صحیح طریقے سارا ادائیگی کی گی سخوان دا مزا او دا 10 شپو ختم مکوا کنا دا 27 شپو ختم کوا دا 25 شپو ختم کوا اس خودی کلی کی الحمدللہ مونگا حافظانو قراو تا درخواستو نکڑی ہوا چی دا لسو دا اتوش پو ختمو نمکوے دا 20 شپو نارو کم کوے ما نو حافظ سے مخکلی یو سپارا پو باندی سپارا اگا پا 40 منٹ کی یا 45 منٹ کی چی زیادی گھنٹا کی نو خوند دین خو خلق خوند و مزاق لی چی دا بادشاہانو بادشاہ دربار ترازمہ اللہ اکبر کبیرہ داخو تا انجائے کا ودا منزو لذت نالا لکا تراویزو بشل رکاتا کوما بادشاہ زرا مناجات کوما نو دیوی نزدہ سی امام پس زما چی بس صرف درز اللہ اکبری خواہ نو دارنگی قسمت صلاة بینی و بین عبدی اللہوی ولی عبدی ما سال دا سورہ فاتحہ چی وے دا سکتاتو سروایا وقف پکی کوا الحمدللہ رب العالمین دلتا پکی ساوالا
بیا الرحمن الرحیم، بیا مالک یوم الدین. او دا سوچ کی کوا چې الله ما سره دې جواب راکړي. ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. نو دا بخونه الحمدلله رب العالمین ولا الضالین امین. اب درزو سم کمپیوټرای سیستم دی دا سه مکوا. اللہ اکبر کبیرہ. نو دا سورت فاتحہ دا دے گن فضائل راغلی دی. یو روایت کی دی چاچی سورت فاتحہ اولستا گویر تورات انجیل زبور قرآن دا طول اولستا. حاصل دا سورت الفاتحہ دین زمونگا مشایخ تعبیر کئی پا مخمسات سرا پینز سا پانچ پا فاتحہ کی پینز خبر ہے. اگر دی معاشرہ کی بدا سے خلق کم میں تا دا بوئی گا لے دان دا پانچ نساتا وی دا پنج دا کمیزانو ساتا لو خطبا شما. اب بیاشی دا نیستی مبتی سے ابری پا پنجا کس کنجا کی کنا تا پینزا خبری را کلک باقیدہ کی راوالا. سورت فاتحہ کی دا باری تعالی دا معرفت پینزا اقسام ذکر شوی. کتا لگ پوئی کی تعالی بڑیر خوان در کی مذہب در کی. او ما تخپل دی غن دور تفسیر کی سورت فاتحہ دیر اگران اخکاری. مونگی سورت فاتحہ ہوئی نمدہ سے اوساغن تولی مونگو یا خواب انشاءاللہ اس گاڑے روانی. سورت فاتحہ دا دیر مشکل سورت تخا اللہ نے بھی منگا تاسو پوئی کی. سورت الفاتحہ کی دا اللہ دا پی جنگلو پینزا اقسام دی. یو پاک معرفت دا ذات دا باری تعالی، دویم صفات دا باری تعالی، دریم حقوق دا باری تعالی، سلورم طرق الموصل الاللہ آغلار چی انسان پہ اللہ تا رسیگی، او پینزم چی کم خلق پا دے لار روان دی داغی پہ جنگلو معرفت اہل الطریق. دا اللہ دا معرفت پا کی پینزا اقسام، یو معرفت دا ذات دا اللہ، یو معرفت دا صفات دا اللہ، یو معرفت دا حقوق دا اللہ، یو معرفت دا لارو دا رسیدن کو اللہ تا. پینزم معرفت دا اغا خلقو چیت پکم پا دا غلار روان دی. سورت فاتحہ کے توحید دا باری تعالی دا اغی پینز قسم ذکر شوی. سورت الفاتحہ کی پینز قسم را توحید بیان شوی. سورت الفاتحہ کی دا توحید پینز قسم، توحید پہ ذات، توحید پہ ربوبیت، توحید فی الالوہیت، توحید پہ الاسماء والصفات، او توحید پہ الحکم. توحید پہ ذات، توحید پہ ربوبیت، توحید پہ الالوہیت، توحید پہ الاسماء والصفات، توحید پہ الحکم. پر سورت فاتحہ کی دا اللہ پینزو نمونہ ذکر شوی. سورہ فاتحہ کی دا اللہ سو نمونہ دی پینزو، اللہ، رب، رحمان، رحیم او مالک. اللہ سو نمونہ پا کی ذکر دی ہوا ہے کم کم. سورت الفاتحہ کی دا رب پینز صفات ذکر شوی. المحمود، المعبود، الحادی، المحمود، المعبود، الحادی، المستعان، المنعم. تاجد پاکی تا سوچ کے دا بدے مخی ترازی. المحمود دا پاکی کم دے ذکر شوی
الحمدللہ دا حمدن لائق سوک دے نو آغا ذات محمود دے. ایاک نعبدو دیکھ معبود ذکر شو، اہدنا دیکھ حادی، ایاک نستعین دیکھ مستعان صفت شو، انعمت کے منعم صفت شو دا اللہ. سورۃ الفاتحہ کی دا عبادت پنز قسم ذکر شوی. یو پکی تسمیہ، تسمیہ عبادت دے، تحمید حمد ویل عبادت دے. تعبد ایاک نعبدو، استعانت او دعا. سورہ فاتحہ کی دا عبادت پنز قسمونه ذکر شوی، تسمیہ، تحمید، تعبد، استعانت او دعا. خلاصہ دا سورت دا اول آیت نراوالی تر دا 3 نمبر آیت پوری اوصاف خداوندی. اول دریو آیتونو کی دا اللہ اوصاف بیان شوی، بیا سلورم آیت کی رابطہ بین الخالق والمخلوق، ایاک نعبدو و ایاک نستعین، دیکھ رابطہ بین الخالق والمخلوق. اور بیا پینزم نا نمبر آیت پوری طریقے درخواست. دویم خلاصہ سورت فاتحہ مشتمل دا پدریو خبرو. اول القاب خداوندی، دا مختلف مشایخ و مختلف طرزون دی. القاب خداوندی دا اللہ القاب صفتنا، بیا آداب خداوندی، اور بیا عرض درخواست بجناب رب الارض والسماوات، دا درخواست پیش کول اللہ تا، دا پاکی ذکر دی. القاب خداوندی، آداب خداوندی او عرض درخواست پیش کول دا درخواست اللہ تا. پا سورة الفاتحہ کی دا پینزو باطل پر کو ردم دے، دا مشرکین رد پکی، دا قدریہ رد پکی، دا جبریہ رد پکی، دا مرجئہ رد پکی، دا روافض رد پکی. ربط دا سورت فاتحی دا آیتونو پخپل میس کی. دیکھیں جی دا منگ استادانو با تفسیر کاؤ نوے پدی کی پینزه قسم نحوی جملیم ذکر شوی دی. خو پاگی عام خلق مشکلاتی ورطا لگ نحوی جملیم پا کی پینزه ذکر شوی، جملہ اسمیہ، جملہ پیلیہ، جملہ خبریہ محضہ، جملہ انشائیہ محضہ، او جملہ اسمیہ بمعنی انشائیہ. ربط بین الآیات الفاتحہ، صفات خداوندی اللہ لرخاص دی، زکا اگر رب العالمین دے، رحمان و رحیم دے، مالک دے، کدی صفتونو والا ذات راضی کول غواړي نو اغلا بندگیو کا، اغلا عبادتو کا. عبادت بسنگ کے نو اهدنا الصراط المستقیم، نو چه سترگی دی کلاو شوی مختلف پرکی باو پی جنی خوا، منعوم علیہم باو پی جنی، مغضوب علیہم باو پی جنی، دوالین باو پی جنی. حمدنا اللہ لویم اولی زکا چه رب العالمین دے. حمدنا اللہ لویم اولی زکا چی رب العالمین دے، رحمان و رحیم دے، مالک دے.
نو الحمدللہ کی توحید پی الوہیت شو. الحمدللہ دی کس ذکر شو؟ رب العالمین کی توحید پی الربوبیت. الرحمن الرحیم کی توحید پی الاسماء والصفات. دی پینزو صفات و سراول عقیدہ دی سمشوا. چه عقیدہ دی سمشوا نو بیا و ایاک نعبدو. ذکر چه عقیدہ دی سما نوا نو بیا خود عبادت نقبلے دو. دا الحمدللہ دعوی دا رب العالمین وربانی بطور دلیل ذکر کرے دے. زین تا سوال لازی چھ دا رب العالمین دلیل کی اولی پیش کو چھ حمدون اللہ لہوائے اللہ سر پسیپاتو کے سوک مشرک ہوئے نہ لاتا نہ مناتا نہ غزا نہ عزیر او نہ عیسیٰ نہ پیر نہ ملنگ. لیکن دا رب العالمین پی دلیل کی ولی پیش کو. دا رب العالمین پی دلیل کی ذکر پیش کو چھ مشرکان دا توحید پی ربوبیت قائلو. اے دا اللہ بندگانو آغازات تاسو رب منے. دا دلیل دا پیش کو تاسو رب منے نو اولی وسر پا الوحیت کی شریک جوڑاوے. خبر سمجھ تران اللہ. الحمدللہ دعوت سورت شوا نو رب العالمین پی دلیل اول دے. علیکہ دا رب العالمین پی دلیل کی اولی پیش کا ذکر چی اغی رب منو. مشرکانو اللہ رب منو. مشرکین دا توحید پی ربوبیت قائلو. الحمدللہ دا دی سمانا دا عام خلق خمانا کئی الحمدللہ طول سنا صفت اللہ لدی. علیکہ طول صفتنا سنگا اللہ لدی. سو دا انسانانو صفات دی. دا انسانانو صفات داری سڑی تا خوب رازی. دا انسانانو صفات داری چے اولادی کیگی. خبر مخیل ترانا لا دے بیماری گی ما دے ٹکشی نو الحمدللہ مفسرین معنی کئی الحمدللہ وحدہو لا لغیرہ من نبی او ملک او ولی من انس او جن او سنم وغیرہا. دا الحمدللہ نا آغا صفات مراد دی کہ دا الوہیت لائق کم صفات تھی. ذکر پا دے خبر ازان پوہ کے چی صفات پدرے قسم باندی دی. دلتا بعضی مفسرینو دا لیپلام بحثم چیڑلے غزان لگی انتا بحث تے چی لیپلام اسمی او حرفی او بیا پائی کی جنسی او استغراقی او دی ذہنی او دی خارجی دیکھی کم رازی سو کوئی دادی نو نا پا دی دا اعتراض رازی نو بیا پائی کی لمبا چوڑا بحث دے. خو بہرحال صفات چی دی نو دا پدرے قسم دی. یو آغا صفات دی چی آغا مخلوق سر خاص تی. یو آغا صفات دی چی غد اللہ او دا بندگانو پا میز کے مشترک دی. اغا صفت دا اللہ دے اغا صفت دا بندم دے. لکا اوریدل اللہ اوریدون کے ذات دے کنا دے انسانان اوری کنا اوری. ہاں جی اوریدل دا اللہ صفت دا اللہ اوریدل جدا دی دا بندہ دا جدا دی. دا غیت شراکتی اسمی وئی ایتا سوئی شراکتی اسمی ورتا وئی. اگر نم صرف شریک دے نور معنی کے پرخ دے معنی یو شانتے نہ دا. نو یو صفات چے اغا مخلوق پورے خاص تی. یو کم صفات دی دا مخلوق صفات دی. دویم دا اللہ و دا بندگانو ترمین دا مشترک صفات تی. خو پا شراکتی اسمی سرا. او درم چه دی اللہ پوری صفات خاص تی. دا اللہ خاص صفات تی.
پدی وجہ ابن عباس رضی اللہ عنہما دا الحمدللہ معنی منقول دا الشکر والوحدانیت والالوحیت للہ. سیوطی اتقان کی وئی الحمدللہ لا لغیرہی. ازمونگا استاد محترم علامہ نیلوی شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ بدا الحمدللہ مانا کولا اغل گزان سرولی کے چڑر وربان یخشیخا. نیلوی شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ دا دا مبتی کفایت اللہ دہلوی رحمت اللہ علیہ شاگردو او بیا دا مدرسی دا جامع مسجد امام ہم پاتے شوے دے. نیلوی شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ دا الحمدللہ مانا کئی ټول صفتونه د خدای توب ثابت دی خاص اللہ لرا. پدی صفتونو کې دا اللہ سرا سوک شریک نشتا، نہ نوری مخلوق نہ ناری مخلوق او نہ خاکی مخلوق. کسے دا لغونڈے راغونڈے کے الحمدو ټول صفتونه د خدای توب ثابت دی خاص اللہ لرا او اللہ سرا پدی صفتونو کې سوکم شریک نشتا، نہ نوری مخلوق نہ ناری مخلوق او نہ خاکی مخلوق. څنګه وای شاباس الحمدو ټول صفتونه د خدای توب وای اللہ پوری خدای صفتونه خاص تی او بیا بدغه صفتونو کې دا الله سره سوکم شریک نشتا، نه نوری مخلوق یعنی نه ملائک نه ناری مخلوق نه پیریان او نه خاکی مخلوق انسانان. خبره سمجھ ترانه لا اوس دا الله صفتونه کم کم دی او توی دا الله صفت دی کہ اللہ سره سوک شریک نشتا، نو اللہ خالق دی نو بل خالق و سره نشتا، مالک دی نو بل مالک، رازق دی نو بل رازق، عالم الغیب سوک دی یو اللہ. نو لحاظا پیر پکیر جادوگر تاویزگر تا دا غیب و علم دا بنا ثابت ہے. اولاد ورکول والا صفت دا چا دی دا جی تپا الحمدللہ پوشن بس عقیدہ دی صحیح شوا تا پا مانزی کی وی یارو بیاو روان تاویزگر و جادوگر پسے التا کوڑ منتری رو باسی ہو تاویزون رو باسی ہو الکا قسمت معلوم ہو غل معلوم ہو تا جی پا مانزی کی وی الحمدللہ دا اللہ صفتون یواز اللہ لویما پا دیکی دا اللہ سرا سوکم شریک نشتا، نہ نوری مخلوق نہ ناری مخلوق او نہ خاکی مخلوق. الحمدللہ سرا پا قرآن کریم کی 15 سورتون شروع شوی دی. شروع پا الحمدللہ سرا دا 15 سورتون اغا شروع دی پا الحمدللہ سرا. اول سورت فاتحہ تاسو گورے سورت فاتحہ پس شروع دا راڑو لے مونا دا واسے وائے کنا یاد پا یاد دا یاد دا اگا یو تن زر زر موس کاو چاو دا دونا زر زر موزو لکی مالا پا یادو یاد دخوا. سورت فاتحہ شروع دا پس سارا نو سورت انعام گورے سورت الانعام 15 سورتون پا الحمد سارا شروع دی. اول سورت سورہ فاتحہ، دویم سورت سورت الانعام الحمدللہ الذی خلق السماوات والارض وجعل الظلمات والنور ثم الذین کفروا بربهم یعدلون. الحمدللہ پس سارا شروع شو اول فاتحہ الحمدللہ رب العالمین، بیا انعام شروع دے الحمدللہ الذی خلق السماوات والارض وجعل الظلمات والنور. بیا دریم سورتو گورے سورت الکحف الحمدللہ الذی نزل الفرقان على عبده. الحمدللہ الذی حمدن دی اللہ لرا فرقان نازل کرے. سورت شدرے سلورم سورہ سبا الحمدللہ الذی لہو ما فی السماوات و ما فی الارض و لہو الحمد فی الاخرہ. حمدن دی اللہ لآغ ذات لرا چھ داغی اختیار کی آغا سا چھ پاسمانونو کی دی و پزمکو کی دی. پینزم سورت سورہ فاتر الحمدللہ فاتر السماوات والارض. سورتون شروع شو پا الحمدللہ سرا کم کم فاتحہ انعام کہف سبا
او پاتر دام لګ یو بل ته وای چې دا 15 سورتونو نمونه راته یاد شي چې دا شروع په الحمدلله سره دي شاباش زر زر دلته وسره الله دا ذکر نکو چې الحمدلله الله الحمدون دی نو اسمان کی دی که پزمکه کی دی د رزی دی که د شپې دی نو کله وسره قران بل ځکه هغه ذکر کی دا صفاتونه دلته عموم د پاره تذکره ونکا چې الله الحمدون دی په هر زمان په هر آن په هر مکان الله الحمدلله دلته وسره زمان مکان ذکر نکو للعموم کله وسره قران کریم هغه ذکر کوي سورۃ روم آیت نمبر 18 وګوره بعض آیتونه چې پای کې د الحمدلله تذکرہ شوی دا سورۃ روم آیت نمبر 18 دا د قران کریم هغه خوان او مزه ده فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد الله الحمد ندی فی السماوات والارض پاسمانونو پزما کې یوشتمه پارا سورۃ الروم آیت نمبر 33 وله الحمد فی السماوات والارض الله لرستاین دا الله الحمد ندی پاسمانونو کې هم او پزمکه کې هم یعنی زمکه او اسمان وعشیا په وخت د مازیګر کې وحین تظهرون کله چې تاسو تظهرون هغه ماسپهین ټیم دی ماخام ټیم دی مازیګر ټیم دی ار ټیم الله الحمد ندی دارنگی اسمان کم اللہ الحمدنا نو دارنگی اللہ رب العزت تا حمدنا پزمکا کے ہما سورۃ جاسیہ آیت نمبر 36 گورے سورۃ جاسیہ 15 پارا آیت نمبر 36 15 پارا د شپږشتمه پاره نمخ کې صفا فللہ الحمد پس خاص اللہ لرستائن دا پس خاص اللہ لرحمد ندی دلتے پی للہ مقدم کو چی خاص اللہ لرا فللہ الحمد رب السماوات و رب الارض رب العالمین دارنگی سورۃ قصص شلم پارا سورۃ القصص آیت نمبر 70 وَهُوَ اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ لَهُ الْحَمْدُ فِي الْأُولَى وَالْآخِرَةِ التے عموم دا پارا و سرسنو ذکر کری دلتوی لہ الحمد اللہ لرحمد ندی فی الاولا پا دنیا کے والآخرہ پا آخرت کے مخ کے وی اللہ لرحمد ندی پا اسمانونو کے پزمکہ کے ار ٹیما دلتوی دنیا کے اللہ لحمدنا آخرت کے اللہ لحمدنا دارنگی سورت تغابن اول آیتو گورے اتوشتم پارا سورت تغابن اتوشتم پارا اول آیت یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض لہ الملک و لہ الحمد اللہ لبادشاہی دا ولہ الحمد اللہ لرحمدنا کل قرآن ذکر کئی فقطع دابر القوم الذین ظلموا والحمد للہ سورۃ انعام آیت نمبر 45 گو رہے فقطع بس پریشوی جرل دا ظالمانو
د ظالمانو جرړې پریشوي انا لله و انا الیه راجعون دی ورپسې کنه سورۃ انعام آیت نمبر 45 اوم پارا سورۃ الانعام آیت نمبر 45 فقطع دابر القوم الذين ظلموا الحمد لله رب العالمين د ظالمانو جرړې کټ شوي ابو جهل تباشا پیغمبر ته چې د ابو جهل سر رول شو کنه وی الحمدلله هاذا راس عدو الله الحمدلله دا کده نن زمانه یو نیک غنتسړی وی ډیر زبر کې جدا انا لله و انا الیه راجعون دا ګوره به کلمې مردار شو کنه ری په زمانه تپوس کیږي تانه د مردار تپوس نه کیږي ښا دا جهنم الله سره پار تیار کړي فقطع سورۃ مومنون اتلسم پارا آیت نمبر 28 وګوره سورۃ مومنون اتلسم پارا آیت نمبر 28 فَإِذَا اسْتَوَيْتَ مخکنا واقعہ را روانه دا آیت نمبر 23 نا وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ یقیناً لِگلی مونږ نوح علیہ السلام قوم داغتام نوح علیہ السلام دعوت بیا طوفان تذکرہ دا د کشتے جوړولو تذکرہ دا نو آیت نمبر 28 کې وګوره فَإِذَا اسْتَوَيْتَ کله چې برابر شو اے نوح ته او هغه څوک چې تا سره دی په کشتے کې نو وایا زوی الته کې مړ شو زوی هلاک شو د چا د نوح علیہ السلام الله ته وایا الحمدلله په وخت د تبعید ظالم کې بس ویل دي الحمدلله قرآن نه خبري انا لله و انا الیه راجعون الکه انا لله به ارزه کې نه وي دا وګوره د نوح علیہ السلام زوی د خطابدار نه دی مردار شو نو وایا الحمدلله الذي نجانا من القوم الظالمين حمد ندی الله لا اغه ذات چې مونږ ته نجات راکو د قوم ظالمانو نه د ظالمانو نه اوساتو قرآن کریم کې په غنو مقاماتو کې دا الحمدلله تذکرہ شوی دا احادیث مبارکو کې راځي نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی الحمدللہ تملأ المیزان حدیث څنګه دی دا الحمدللہ ویل تلا میزان چې دا کنه تلا هغه ډکې د نیکونه ستل ډکې تلا سره ډکېږي الحمدللہ صحیح حدیث تے نبی علیہ السلام فرمائی الحمدللہ تملأ المیزان دا الحمدللہ ویل تل ڈکید نیکونا وسبحان اللہ والحمدللہ او سبحان اللہ او الحمدللہ ویل چی دی تملأان ما بین السماء والارض دزمکی اسمان ترمینز دا غنڈ خلا دا ډکیږي پس ویلو سره سبحان الله الحمدلله څنګه الحمدلله تل د میزان هغه ډکی او سبحان الله الحمدلله ویلا د زمکه او د اسمان ترمنځ خلا د نیکو نه ډکی حدیث پاک کې راځي افضل الذکر لا اله الا الله وافضل الدعاء الحمدلله غور ذکر دا لا اله الا الله دی غور ذکر سره جی غور ذکر لا الہ الا اللہ غور دعا الحمدللہ وافضل الدعاء الحمدللہ دارنگی یو روایت کے راضی کلچ اللہ رب العزت پا خپل بندہ یو نعمت اکو خوشحالی ور باندې راوستا د دس ضرورت او غیب برک او دوی الحمدللہ پاغي د الحمدللہ وی نو دته الله تبارک وتعالى داینه نورم غوړه ور کوي بیا الله اکبر یو روایت کې راځي کدا غونډي دنیا دا خزانه د یو سړی پخپو کې شي کنه
او بل تن دغه الحمدلله وی دا الحمدلله دغه دنیا د خزانو نه غوړه کار دی الحمدلله ویلا. دارنګي احادیث مبارکو کې د الحمدلله تذکرہ راغلی دا. یو روایت کې راځي کله چې ته د خوب نه راپاسې دی هغه وخت کې موایا الحمدلله الذي احیانا بعد ما اماتنا والیه النشور. د خوب نه راپاسې دی نو دعا وایا کما الحمدلله الذي احیانا بعد ما اماتنا والیه النشور. مجلس کې ناس وی مجلس ختم شو نو اوایا سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. ډوډۍ دې وخوړه بیا وایا الحمدلله الذي اطعمنا وسقانا وجعلنا من پکې نشته کنه دم پکې من سیوا کړي ښا دا پکې د خلکو سیوا کړي دا دې مونږ کټکو نه دا پکې خلکو سیوا کړي د ځانا. وجعلنا من المسلمین دا من په یو کتاب کې نشته کني دی کتاب کې وګورئ بیا دا اوریجنل سورسز دي ښا دا سنن ترمذی د بیروت چاپ تاسو پکې د خوراک دا دعا وګورئ اصل کتابونو کې دینه برخ نور کتابونه نشته دا اوریجنل سورسز هغه مراجع اصلیه دي دا کتابونه. خلق چې دین زده کوي د دین د حقیقت کتابونه ټولو د دین رستو لیکلي شوی دي. نو د خوراک نه پس دعا څنګه را الحمدلله الذي اطعمنا وسقانا وجعلنا المسلمين څنګه من پکې نشته خو بس پته لګی نه زموږ دی دین کې په دواګانو کې په احزان کې په ارزه کې خلکو لګي شپېشتي لګولي دي ښا او پښپنۍ دي بدعتيانو ټول مر کړي دا بس خلک په دغه راړولي دي. امام صاحب محراب کې راوګرځي اللهم انت السلام وحينا ربنا بالسلام وادخلنا الک دا حينا ربنا بالسلام کوم کتاب کې دي ادخلنا دار السلام په کوم کتاب کې دي. نو که دا اذان دوی اللهم رب دعوت التامه التود درجه الرفیع نو ود الرفیع ته پکې نشتا نو چې ډوډۍ خو نو بسم الله وعلى برکت الله دا وغلاه پکې نشتا نو یو غم نه دینو نو چې دا وته لګ لګ ټیکې بیا کنه. نو بعض خلکی دلته زمون دی علاقه کې یو غم شوی وو نو الته ما بیان کې یو خبر اوکا مې دا خلک دا کیسه بیانې چې په نبی عليه صلوات و سلام باندې به یو خزل را غرزول کنه نو مې دا په کتابونو کې نشته. نو یو تن ما سره شپږتم میاشتې به سلام کلام نه کولو بیا مې چاته ته لګ د باره کې معلومات وکا نو چې معلومات وکړو نو دې وی دا کیسه پکې نشته لیکن ما سره په دې سلام کلام نه کې هغه کې پکې ما دام ویلی و مې داخله کویو چې د نبی عليه السلام په احد کې غاخونه مبارکان شهیدان شو کنه نو اویس قرنی ولګیرو د ځان ټولو غاخونه مات ک دا مورید لیکنه نو دا کوم کتاب کې دی یار خو په کتاب کې نشته چې دا مخه ترغلی مونږ ته وای چې مونږ هم دا کتاب نه وایو بیا نو په ارزه کې د ځان خانه خلکو اجته وته ویلا ته پکې پوهه راغی لکه دی کتابونو کې وګوره کنه. نو د خوراک نه پس دعا څنګه را الحمدلله الذي اطعمنا وسقانا وجعلنا المسلمين. تا یو مصیبت زدولی دو یو سړی دی پالج کې دی بیماری کې دی معذور دی په لاسو خپو پسترګو په غوګونو پیغمبر وی که دا دعا چاوي لکنه د قیامت درځي پورې بدی دغه مصیبت نه بچي. ډیره قیمتي دعا نه ده یاره دا ز هر کال په دوره کې وېما چې ته یو دانې مې خو پکې یاد کی کنه نور څوک نه یادې خانې ناری نه یادې نه زنانه یادې او اراده وکړي چې نه به یادو خو هم ده کنه ان شاء الله نه به یادو چې نه یادوي نو ځان سره په کاغذ ولیکي خپل چاپا جیب کې کېدوي چې ته معذور وینې نو روباسه نو دعا وایا ډېره قیمتي دعا ده تا به الله دغه مرض نه ساتي ښا اگر دعا څنګه ده الحمدلله الذي عافاني یاد کې شاباس الحمدلله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تبذيلا. اچ یو کال کې مو یو ټکی یادو نو دا 15م دوره تفسیر دی اصل کو دوره خو ډیری شوی دی
دا اصل کې ځکه چې زمونږ به ډبل دورې وي، سار نه به دلته زنانو ته او ماسپښین به هلته وه. نو چې مصیبت زده ته ووینې نو دا دعا ووایه، الحمدلله الذي عافانی، وایه شاباس، مما ابتلاک به، بیا د سره کې دا د یادولو طریقه را، الحمدلله الذي عافانی مما ابتلاک به، بیا وایه الحمدلله الذي عافانی مما ابتلاک به وفضلنی علی کثیرنا ممن خلق تبذیلا. سوسوک به پوادی سره یاد کې، نن مو پریدم نه پوادی سره، جزاک الله خیر. نن بزید جمعات نه چې دا دوا مو سونی یاد کړی ښا، سم ځان ولا راکه هر کې ځان ولا سم غوسه کې، دا دونه قیمتي دعا ده. حدیث پاک کې راځي چې دا چا اولستا یو مصیبت زده اولیده، دا انسان بالا د قیامت درزه پورې دا مصیبت نه ساتي. یار ته نور څه غواړي؟ د نسبت مفتی صاحب خبره لون د خته نه څه غواړي، خو دوسترګي غواړي کنه یار. ډیره قیمتي دعا نه ده، مو سره بیا هم قدر نشته یار. کراتوی پیناډال ګولې استعمالو دل بدخي پي مو یقین شتا، دارنګ ډکلوپینک استعمالو دردونه بدخي پي مو یقین شتا. پیغمبر دا دعا وایي دا مصیبت نه بچي ایته ملامات دا څه وجه ده یار؟ عجیبه مسلمانی ده. دارنګي چې کله تا د مصیبت را ورسېدو، تکلیف ته را ورسېدو، ته وایا الحمدلله علی کل حال. څنګه وایا؟ تکلیف، درد، مصیبت، پریشانی پای کې الحمدلله وایا، الحمدلله علی کل حال، په دې حال زه خوشاله ام ربا. او که کله یو نعمت در باندې وشو، خوشحالی در باندې وشوا، نو اغي کی وایا الحمدلله الذي بنعمته تتم الصالحات. څنګه؟ الحمدلله الذي بنعمته تتم الصالحات. دارنګي حدیث پاک کې راځي چې جامې دی واچولې نو دعا وایا الحمدلله الذي كساني هذا من غیر حول مني ولا قوه. جامع چې دعا نه وي، کدا جامع نه وي او لغړ ګرځېدې نو بیا به څونه مصیبت و. جامع څونه لوی نعمت دی. الحمدلله الذي كساني هذا من غیر حول مني ولا قوه. د خوب نه را پاسې دی نو الحمدلله الذي احیانا دوام ده کنه، خو بل یو دوام ده الحمدلله الذي رد علی روحي. څنګه؟ مونږ وایو چې دا یو وایو نو دا ډیر شی ده، دا چې ستا لږ غونته مینه، لږ محبت، لږ شوق، لږ ذوق کنه، ته به وایي چې ډېرې دواګانې ویمه ښه چې نور هم ډېرې ډېرې ویمه. الحمدلله الذي رد علی روحي وعافانی فی جسدی واذن لی بذکره. دارنګي ډوډۍ دی خوړه نو یو خو هغه دعا وکنه د ډوډۍ نه بعد کما من بپکې نه وجعلنا من المسلمین پکې نشتا، وجعلنا المسلمین خم من پکې یو کتاب کې نشتا، وجعلنا المسلمین. نو بل دوام دا اگر دغه دوانه قیمتي ده الحمدلله الذي اطعمني هذا. څنګه؟ حمدونه دی هغه ذات لره چې ما باندې ادا کانا او خوړه دا را باندې چا خوړه. الحمدلله الذي اطعمني هذا ورزقنيه من غیر حول مني ولا قوه. زما د مشقت او د کړهو نه الله پاک خپ راحت او آرام کې د رزق را کو یاره. الحمدلله الذي اطعمني هذا ورزقنيه من غیر حول مني ولا قوه. دا جو زموږ کوم نانوي کتاب د شپږو نمبرو چاپ شوی کنه، دا په ټولو ذکر شوی ښه په علم ذکر کې. شپږو نمبرو کوم کتاب چې چاپ شوی دی پای کې په علم په ذکر کې پکې دا ټول دعاګانې دا په ډیر کوشش سره راجمع شوی دي. دارنګه د بسترې نه د پاسېدو، بسترې ته دراتلو، نورم غنې دعاګانې ذکر شوی دي. نو الحمدلله ټول صفاتونه د خدای توبه ثابت دي خاص الله لرا. نو حمد الله لکم ځای کې دی، فی السماوات والارض، فی الاولى والآخره.
دنیا کې ملا الحمد اخرت کې ملا الحمد اسمانونو کې ملا الحمد پزمکه کې ملا الحمد دا کلمه قران کریم غنو مقاماتو کې ذکر کړی دا رنګي نوح علیہ السلام توي کشته توخته سره د زوی د نور خلق غرش نو الحمدلله الذي نجانا من القوم الظالمين فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين دا غن مقامات دي دا حدیثو بعض الحمدلله هغه مونږ ذکر کا سبانه درس به ان شاء الله لله سبب کم درس وایو لله نو دا لفظ الله دا مشتق دے کہ جامد دے او دا پا قرآن کے کم کم زی کے ذکر شوی دا لفظ اللہ مطلب سے دے معنی صدا نو تاسو اندازو لگوے چی مونگ اللہ منزدکو چی دا اللہ رب العزت اغا صفاتم نزدکو نو دا خو بیا مونگ دیر زیادہ خلق نجوڑی ہو نو تمام ملګرو په خدمت کې درخواست دادی چې سورۃ فاتحه شروع شوا نن صرف الحمد سبق ویل شو رو به سبق ډیریږي هم او وخت به مو سره سیوا کیږي نو ملګری کوشش دا کوي روزانه دعوت چلوي ګوره یو مرګری راغی او دی په پیغمبر دروغ وای د خوراک په دی دوا کې دی من المسلمین وای او دی په یو در سره دغه دروغ نه منع شو چې دا امین خو پکې نشتا په پیغمبر یو حرب دروغ ویل دا غټ جرم دی ګوره ښا پیغمبر یو دوانو د ویلو تی هغه شانته وی دا غټ ظلم دی نو تا تر یو سړی قران ترا شروع شو ډیره فایده بکیږي عقیده به صحیح کیږي عمل به صحیح کیږي بل دی مسجد کې ځانته د ملائکو ماحول دی بل دی جمعات تراتلو سره په هر قدم نیکی ملاویږي په هر قدم درجه پورته کیږي په هر قدم باندې ګناه مټاویږي دا سنل وی مقام دی او حدیثو کې راځي چې داسې مجالس بس ملائکم ګرځي او حدیثو کې راځي دا ملائک راشي او دا عرش مولا ته ورسی دلته دونه ملائک راغلي او بیا الله پاک ملائکو دوی تاسو گواو سه دیجه سو غواړي نو می دي تا ورک جنت می ورک او د جهنم نه می او ساتل ملائکو ته رب یو تن راغلیو د زدکړه ته خو نو راغلی پدې کې د اجي صاحب سره سکارو یا د بل مرګري سره سکارو نو اغل ته برنده کې لری کې ناستو وی الله وی د چا سره کار دی کنه د چې د چا سره کار دی دا دون الوی خلق دی دا دون خوش قسمت دی چې غم د دې د وجنا محروم کیږي نه هغه مم ماپ کو غلب جنت ورکو یا ته نور څه غواړي نو دعوت به چلو کنه ان شاء الله روزانه خو هم دا خپل کارونه غم خاده بر درس د ټیم نه مخ کې رستو کوي ان شاء الله دا کم خلکو سره چې تاسو غم خاده دي ولې چې د بنگال میاره تاسو د معاشري فرد نه ما د خلکو سره ما غم خاده نشته ولي نو بس یو زیبه په بل ټیم کې به ورته ځو کنه خو هم ده ان شاء الله اللهم صل علی سیدنا محمد وعلى ال سیدنا وبارک وسلم نن دې بعضی مرګرو د محلي د درس والتا اکرام کړی دی اسلام صاحب دی او منهان لا دی د دواړو اکرام کړی دی نو د لپاره دعا وکي او د دعا نه پس زمه بیا د اکرام قبول کړي جزاکم الله خیر یا حی یا قیوم برحمتک استغیث یا حی یا قیوم برحمتک استغیث اے رب ذوالجلال مونږ ته د قران کریم فهم را نصیب کړه رب د قران سره زموږ دوستی مضبوطه کړه رب مونږ د قران نه مکټ کړه رب اے رب ذوالجلال مونږ د ریا دکلاوي نو ساتي رب اے رب په صحیح مانو کې مونږ قران والا جوړ کی اے رب ذوالجلال دا کم نارینا زنانا مشران کشران د کلی د نورو علاقو اے رب ذوالجلال د قران کریم ترازی د دغه برکات او ثمرات ورته نصیب کی بیمارانو ته شفای کامله عاجله نصیب کی رب موږ سره سونه مسافر په دې درس کې شرکت کوي رب د غیم شریعه جاد د خپل غیبی خزانو نه پوره کی رب نن دې کوم ملګرو د درس د قران د ملګرو اکرام کړی دی رب د دې اکرام په برکت سره د دې حاجات د غیبی خزانو نه پوره کې مشکلات احسان کې برکتونه او خوشاله ورته نصیب کې د مصیبتونو نه اوساته رب وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و علی اصحاب اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین